سلامونه نه کې هلې می قبول کړې خدای دې وکړي چې تاسو بروغ جوړ او د صحت جامې به مو پرتن وي نن یو ځل بیا د سمارټ ساب یا یوټیوب چینل څخه زموږ سیول ارزمن د یوټیوب پر ټوټوریال یا هم د یوټیوب مکمل زده کړې په پښتو ژبه سره ستاسو په خدمت کې نن زموږ د یوټیوب شپږم جلسه ده او په نن جلسه کې زه غواړم چې په کانټینټ کې ځینې شیان چې له موږ څخه پاتې وي یا ځینې اپشنونه په هغو باندې خبره وکړم نو مخکې له دې نه چې موږ خپل زده کړه راپیل کړو که چېرې تاسو زموږ یوټیوب چینل نوي سبسکرایب کړئ نو زموږ یوټیوب چینل درسره خامخا سبسکرایب کړئ راځو پیل کوو وګورئ ځینې وخت کې کومې ویډیوګانې چې موږ ګورو د هغو ویډیوګانو په وروستۍ کې یو ډول اعلان د بلې ویډیو وي سمه ده کیدای شي تاسو لیدلی وي کله چې موږ یوه ویډیو پای ته ورسوو نو د هغو ویډیو په پای کې د یو بلې ویډیو اعلان یا پلی لیست یا بټن د سبسکرایب منځته راځي نو موږ څنګه کولی شو چې هغسې بټنې او هغه ډول یو کړنه په خپل یوټیوب چینل کې هم ترسره کړو نو راځو پیل کوو موږ لومړی خو د خپل یوټیوب چینل ډشبورډ ته ځو نو د ډشبورډ نه کانټینټ باندې کلیک کړو سمه ده په کانټینټ کې هغه ویډیو چې غواړو موږ د هغو په اینډ کې یا په وروستۍ کې یو څه ور اضافه کړو په هغو باندې موږ کلیک کړو د مثال په ډول سره په دغو باندې کلیک کړو او وروسته په انالیټیک باندې موږ کلیک کړو چې وروسته موږ هغو ته بیا هم ځو کله چې په انالیټیک باندې موږ کلیک وکړو ویډیو انالیټیک باندې وګورئ دلته به اړوند دغو ویډیو ټول معلومات راشي سمه ده دغه ویډیو چې ده څومره لیدونکي درلودل څو ساعته کتل شوي اف سبسکرایبر یې څومره وو سمه ده او په همدغه ډول سره کولی شئ دلته وخت وټاکئ چې دومره وخت د مخکې دغو ویډیو کې کوم تغیرات یا هم کومې کړنې ترسره کړې وي سمه ده نو په همدې ډول سره د ویډیو ډیټی ایلس دي د ټولو نه د مخکې کومه ویډیو چې موږ سلیکت کړې ده سمه ده دغو ډیټی ایلس ټول دلته موجود دي دغو تمنیل چې کوم ورته موږ ټاکلی وه همدغه ډول کاپی رایت کلوم کوم یې چې اخیستی وه او که چېرته موږ غواړو چې دغو ویډیو ته سبټایټل ورسوکو سمه ده سبټایټل باندې په تاسو پوهیږئ یا سمه ده نو وګورئ سبټایټل کله چې هغه ویډیو پلی وي نو په هغه حالت کې موږ د لاندې یو متن ورکړل شوی وي چې په هغو متن کیدای شي هغه په هره ژبه وي ورته سبټایټل ویل کېږي او په همدغه ډول سره کارډ خو تر اوسه موږ نه استفاده کوو اینډ آف سکرین یا هم دغو سکرین یا ویډیو په وروستۍ کې دا تر اوسه په دو ویډیو کې هیڅ هم نه دي اړ شوي ځکه دا ټول آف دي سمه ده او په کوم معلومات چې د پوسټ کولو په وخت کې دلته لیکل کېږي کولی شي تاسو په دو کې تغیرات هم منځته راوړئ سمه ده نو راځو انالیټیک ته په انالیټیک کې هم موږ په هغو باندې خبره وکړه ځو ایډیټور ته وګورئ ایډیټور یو ډېر مهم آپشن دی دلته چې په تیرو کوم د ګوګل سټوډیو کوم ورژنونه چې وو په هغو کې یو څه تغیر دغو اپډیټ سره لري سمه ده وګورئ موږ چې کله ویډیو ته اپلای وکړو په ایډیټور کې هغه ویډیو چې پروسس ده یعنی یوټیوب هغه ویډیو تاییدوي وروسته تاسو ته هغه کوم آپشن چې دلته اضافه کوئ هغه تاسو ته درکوي که چېرته تاسو یوټیوب چینل نوی جوړ کړی وي اینډ د سکرین یا هم دغه کوم آپشن چې دی دا به تاسو ته آف وي سمه ده نو خیر دی یو څه وخت نیسي تر څو پورې دغه آپشن تاسو فعال کړئ سمه ده نو اوکې موږ په دو باندې کلیک وګورئ دلته موږ ته مختلف آپشنونه راکړل شوي هر یو چې غواړو د مثال په ډول سه ویډیو ورکوي پلی لیست د سبسکرایب بټن ورکوي په وروستۍ د دغو ویډیو کې یا هم چینل ورکوي مثلا زه ورته وایم چې زه یو ویډیو ورکوم کله چې د ما دغه ویډیو پای ته ورسېدله نو زه غواړم چې دغو ویډیو په پای کې
ویډیو راسی سمه دا وګوره دلته موږ ته آپشن کړای موست ریسنتلی اپلوډډ ویډیو کومه ویډیو چې ورسته ځل موږ اپلوډ کړی دا په دغه اندازه کې دلته راسی په دغه ډول سره سمه دا بیسټ اف یو ویډیو ویور ویډیو یعنی هغه ویډیو چې هغه تر ټولو نه ډیر لیدونکو درلودل هغه ویډیو دلته راشي نو تر اوسه پورې د موږ ډیر لیدونکو همدغه ویډیو واسمه او که غواړی چې یو ویډیو وټاکی سر په غوړم مغه ویډیو دې ماته راشي کولای شي او که غواړی چې د یوټیوب چینل نه یو بله ویډیو وټاکی د مثال په ډول سه زه سرچ کوم وګورې دلته مختلفې ویډیوګانې راځي سمه ده نو موږ به باید داسې یوه ویډیو سرچ کړو چې هغه د موږ د چینل مربوط وي مثلا د پوټوشاپ مکمل زده کړه اوکې وګورې دغه هغه ویډیوګانې دي چې په یوټیوب کې موجود دي یعنې تاسو د چینل مربوط نه دي سمه ده د مثال په ډول سره زه دغه ویډیو سلیکت کوم نو کله چې موږ دغه ویډیو پای ته ورسیږي دغه کومه ویډیو چې موږ ورته سلیکت کړی دا به راشي غولیدونکي ته سمه ده وګورې په دغه ساحه کې دا دلته یې تاسو کتلای شئ اوکې وګورئ که چېرته موږ په ایلیمنټس یا هغه عناصرو ته راشو نو کولی شو موږ بیرته دغه خپل انتخاب لا واکو یا هم یو بل ته واړوو مثلا چینل راویلو مثلا سبسکرایب راویلو د سبسکرایب بټن دی راشي نو په همدغه ډول سره مختلف تغییرات تاسو دلته راوستلی شئ سمه ده وګورئ دلته هغه ساحه انتخابیږي چې مثلا په کومه ساحه کې د دغه تغییرات چې دي منځته دی راشي سمه ده نو زه غواړم چې کله موږ ویډیو پیل کیدله مثلا دلته وګورئ تاسو میوزیک هم ورته ایډ کولی شئ نو د سبسکرایب بټن دې ماته راشي سمه ده د کوم چینل سبسکرایب بټن وګورئ هغه چې موږ د اوس کار پرې کوو سمه ده هغه په اتوماتیک ډول سه دلته موږ ته سلیکت شوله سمه ده نو وګورئ دلته موږ دوه بټنې څنګه کلې ایډ کړلې کولی شئ نورې ویډیوګانې هم ایډ کړئ وګورئ دا هم د موږ یوټیوب چینل وه او دا هم ویډیو وه د مثال په ډول سره زه زما بل پلیلیست اضافه کوم سمه ده پلیلیست د موږ په یوټیوب چینل کې صرف همدغه یو پلیلیست موجود وه په دې ډول سره دلته موږ پلیلیست هم اضافه کړی شوی یعنې کولی شئ مختلف کوم شیان چې پاتې دي هغه تاسو دلته سلیکت کړئ مثلا وګورئ زه سمارټ سافټ اوکې موږ باید خپله ژبه سافټ وګورئ دلته تاسو چینل انتخابوي شئ چې زه فعلاً دغه چینل انتخابوم نو وګورئ دا اینډ اف ویډیو ده سمه ده چې کوم د وروستی د ویډیو وي نو په همدغه ډول سره مختلف تغییرات تاسو دلته څنګه کولی شئ راوستلی شئ نو زه اوس دغه ایلیمنټس چې وه دا له منځه وړم سمه ده او په سیو باندې کلیک کړم اوکې نو کوم تغییرات چې موږ په دغه ویډیو کې راوړل هغه به موږ ته پبلش شي یا به سیو شي نو کله چې دغه ویډیو موږ ګورو نو وروسته به په دغه ویډیو کې موږ ته مربوط تغییرات ولیدل شي نو دو یو قدم شاته بیا اوکې تر څو پورې موږ د خپل ویډیو وګورو اوکې راځو یوټیوب چینل ته یا هم سټوډیو باندې خیر دی منتظر پاتې کیږو ورته ځینې ویډیوګانې په وروستۍ کې دغه کوم ایلیمنټونه چې وو هغه هلته راځي سمه ده یا راڅرګندېږي یو ویډیوز باندې کلیک کړو دلته د موږ ویډیوګانې راشي تر څو پورې موږ هغه تغییرات دلته وګورو ځینې وخت چې تغییرات نه راځي هغه په صورت کې کیږي چې مثلا ځینې یوټیوب چینلونه د ګوګل سره یا د یوټیوب سره نوی راجستر سمه ده ثبت شوي نوي تایید نوي ویریفای شوي نوي نو په صورت کې بیا هغه یو څه ځنډېږي نو کله چې وځنډېدل وروسته د تاییدۍ نه تاسو ته بیا دغه تغییرات چې موږ په ویډیو ایډیټور کې منځته راوړل هغه راځي نو زه غواړم دغه ویډیو څنګه کوم پلی کوم په یوټیوب چینل باندې
اوکي وګورئ د په لومړی کې موږ کوم څه نو ورته اضافه کړی سمه ده صرف کوم المنټونه چې موږ اضافه کړل هغه اینډ اف ویډیو د ویډیو په وروستۍ کې وو سمه ده اوکي وګورئ ته دغه اندازې پورې موږ کړی وو سمه ده یعنی دلته تاسو وګورئ هغه المنټونه چې موږ سلیکټ کړي وو دغه درې دانې دي نو که چېرته زه اوس کلیک باندې وکړم او وګورم دلته به تاسو وګورئ چې هغه کوم اعلانات چې موږ ورکړي وو وګورئ د سلیکشن په ډول سره د سبسکرایب بټنې به هغه موږ ته دلته اضافه شي د اینډ آف ویډیو یا هم کولی شئ په لومړی سر کې په هر ځای کې چې تاسو وغواړئ هغه هلته ورته اضافه کولی شئ نو دغه هم د ویډیو ایډیټر وه سمه ده نو په همدغه ډول سره راځو کومنټ ته کوم کومنټونه چې دغو ویډیو ته ترسره شوي وي دلته موږ کولی شو هغه مدیریت کړو چې د هغو طریقه ځینې کومنټونه مثلا موږ غواړو چې هغه هایډ کړو نو کولی شو هغه بیا دلته وګورو سبټایټل ته راځو وګورئ د سبټایټل په اړه ما تېره جلسه کې هم درته وویلې سمه ده د مثال په ډول سره تاسو به دلته یو ژبه ټاکئ د مثال په ډول سره زه غواړم په کومه ژبه کې دا سبټایټل د خپل دغو درس یا زده کړې ته ور اضافه کړم مثلا په عربیک ژبه کې سمه ده کنفرم کوم یې په همدغه ډول سره موږ هغه کوم سبټایټل چې د مخکې څخه موږ آماده کړی وي دلته کولی شو هغه اضافه کړو یا یې هم ورته خپلې ویډیو ته ایډیټ کړو وګورئ ویډیو ته په کتو سره دلته تاسو کولی شئ سبټایټل ایډیټ کړئ وګورئ دغه کوم سبټایټل چې دی دا په اتوماتیک ډول سره د سپینش ژبه ورته ټاکل شوې وه د موږ ویډیو ته په اتوماتیک ډول سره کېښودل شه سمه ده نو تاسو کولی شئ د سبټایټل دلته په خپله څنګه کوي ورته ایډیټ کړئ نو اوکي په همدغه ډول سره دا هم مهم مسایل وو سمه ده نو وروسته ګرځو موږ خپل استودیو ته وګورئ ځینې مهم اپشنونه چې پاتې دي انشاءالله په هغو باندې به موږ خپلو راتلونکو خپرونو کې یا هم جلسو کې خبره وکړو نو دغه وه د موږ نننۍ جلسه تر بلې او راتلونکې جلسې پورې تاسو په پاک رب سپارم ښه چارې ولرئ د خدای په امان.